ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون راتلون کے میاش در رمضان را روانا دا ما خدا مصر دا دوری بیان در تشورو کلی وی ادری جمعی میو کلی او تاسو سره مې وعده کړې مې بل جمعه به درته هم دی کې ان شاء الله تاریخي ځایونو متعلق بیان کوم خو میاشت د رمضان میاشت کې راغله نو مناسب دی چې د رمضان بیان وکړو ابه وروستو کې ان شاء الله د رمضان میاشت په ټولو میاشتو کې بهتره میاشت ده او په انسان چې کوم عبادتونه لازم دي د عقیدې نه پس عملي عبادتونه نو پاغے کی دروجے دیر لوے اہمیت دے منز دے اہم عبادت دے خالص بدنی عبادت دے دا غرنگ روجا دام خالی بدنی عبادت دے زکاتم عبادت دے خو مالی دے اصل پک مال دے بدن دویم نمبر کے دے او حج دا دوالو عبادتون و مجموعہ دا ام بدنی عبادت دے سڑی بانے مشقت او کڑوی او مالی عبادت مالم پکے لگی نو بدنی عبادتونا کم چے ارکان نبی علیہ السلام دے اسلام خود دلی دے اسے عبادت گر لیر دے نو بنی الاسلام والا خمسن شہادت اللہ الہ الا اللہ و اقام الصلاة و ایتاء الزکاة و حج البیت و صوم رمضان نو پاغے کی یو در رمضان رو جدہ دوانو کے فرق دا دے پا منز و پروجہ کے کہ دا منز تعلق دا عمل سر دے دا کہ بتزان کڑے مشقت ببرداش کے او دا روجے تعلق دا ترک سر دے دا بازی سے دنوں بزان ساتے کہ او سلی پیشمنی نیت دا روجے او کھو او تر ما خام پوری دیو دا پاتے شو دے بسو دوارو را پانا سید او چکلے دا ما خام بانگوی دے را پانا سید او میں روجہ شو اس عملی اونکو اصل روجا یو سو سی زون دی دا غی نزان ساتن لی ستا وی روجا زمان دا طالبان وی دا دریو سی زون نزان ساتن یو دا خوراکنا بل دا سکاکنا او بل دا شهوت دا استعمالنا او وسر یو سی زبل دی چه نیت دا ضرور دی امساک وی دا اشای سلاسون نهارن مان نیت دا چکلا سبا روخی جی تر دنور دا پریواتو پوری پا دیر ٹیم کے دے دیدریو سی زنو نزان ساتل او نیت والا ضروری دے دیتا روجہ میں نکی بیا دا میاش دا روجی دے رضیات اہمیت لیرے دا رمضان دا روجو نمخ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا پا مکہ کیو نیو سو روجی پر ازوے درے پہارا میاش کے پرز ویغیت بے ایامی بیز وی اصل کدا ایام اللیالی البیز پہ دیکھ شپی سپینی سپومے پکے روخانے دیار لسما او سور لسما او پینزل لسما دا ہر اسلامی میاش دے اسلامی میاش دیار لسما او سور لسما او پینزل لسما ہر میاش کے درے نو دول اس میاش تو کسو جوڑے گی شپک دیرش او یو بے و سر آشورنی ولدام پر از وا او بعض علماء پا کی عرفام یادی کی عرفام پر از وا خو خیر دا عربی عرفی دا روجی پا فرضیت کی دا علماء اختلاف دے و دا ہر امیاش کی دیار لسم اسلامی سوار لسم پیندل لسم او دا شوری دا پر از وا
دا به نبی علیہ السلام مبارک باقیده نیولی او صحابه و تبیمی که دا نیسه او چه بیا رسول الله مبارک مدینه شریفی ته هجرتو که نو بیا در رمضان روجه فرض شوی نو دغه شپک دیر شه و دیر روجه چه ما در تووی دا دی فرضیت منسوخ شو اوس فرض ندی لیکن اوسم مستحب دی کسو که نیسی رو ثواب پکشتا دا ما چه کمایت پلستا نو بعض علماء وی دا در رمضان پا حق کے نازل دی کتبا علیکم السیام کما کتبا علی اللذین من قبلکم نو طالبان سوال کئی کہ پا مخ کی امتون خدا رمضان روجے پرز نوے او دل تخواللاوی پتاس روجے پرز دی لکا پا مخ کی امتون روجے پرز نو زمون طالبان وی دا تشبیح سرے پا ذات کے دو ذات تا روجو پا غیمو پا منگم دے لیکن زمون لوی علماء محققین علماء کہ پاگی کے امام بخاریم داخل لے او پاگی کے زمان علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ داخل لے اگیوی چھنا دا دیر و جون دا مخکنیر و جی مراد دی یا ایوہ الذین آمنوا اید ایمان خاوندان کتب علیکم السیام پتاس رو جی فرض شوید کما کتب علی اللذین من قبلکم لکا پا مخ کی امتونو جی سنگا پرز بے پاگی دغا رو جی بے درے پہ ہر امیاش کے او یوان شورا دا آغا بھی ہوئی دلیل سرے ہوئی دلیل ایداد جو رستو اللہ وی یو حکما دا غیب پہ شان دا تشبیح پا غوی دا آغا بھی پہ منگم او بل ایام معدودان دا شمیر وز اللہ وی دا شمیر وز اغا دی دا رمضان ندی دا رمضان خود شمیر ندی کل یو کم دیر شی و کل دیر شی وری پا دیم زن کوئے کہ بعضی خلق چی میاش دیو کم دیر شی وی یوام اخوالا دا پزول خبرات پزان با دا گناہ اقرار نکے چی وی یوام اخوالا کم بخت دا خودی دا گناہ اقرار پزانو کو ولی دا گروجہ خوالا خوڑی لوی جرم لی او دیر زیادت گناہ دا نو ولی دا خبر کے چی یوام اخوالا او سو پی مولیان را باندی یوام اخوالا علاکہ مولیان پو خلقو تاوی انی سے نا میاش بدل مولا گوری کتب ہے گوری وہ کتاب میاشوری دا مولیان ہو غریبانان چشمی ہے چھے اگوی میاش تا کم دے گوری او ما خام جمعات کے ناس دی ستا پہ انتداری یہ سوک با میاشوی نے اوراشی او ما لگوی راکی ام آم مولا دا اعلانم نشی کولے تا دا شریعت خبر در تکو نو دا شمیر وزی ندی اگا میاش تا کل یو کم دیرش کل دیرش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی مدینہ منوری تلال رمضان فرض شوی دے نو پا مدینہ کے نہ کال دا رمضان روجی نیونے نہ کال پا نہ کالو کے دو کال دیر شوی و کال یو کم دیر شوی دو کال دیر شوی و کال یو کم دیر نو زمان علمان وی وی دینا معلومی گی چی دا یو کم دیر غالبی نو اکثر یو کم دیر شی کال دا دیر شم شی نو چی که یو کم دیر شوا او میاش نبی علیہ السلام فرمائیں کہ تاسو کلم میاش اوینے نروجہ کے سومو لرؤیتی ہیں وافترو لرؤیتی ہیں او چھے کلم دا اختر میاش اوینہ نروجہ کے اختر کے بس کپا یو کم شوا او کپا دیر شو شو یارا تیش پکے ننے کپا تیش تو ماندے چا میاش اولی دا او دنیا اولی دا نو پتاو لگے دا چھے پڑھوں بھی سر کے میو خوالنے دکا دا تیش و میاش تنا بیا بدا غیر روجہ قضا کے نو دا خبر چولت غلطی دی خان تاسو چی دما دا کم مختدیان یہ یا دما دا بیان سورم سوکم اوری او یہ سو گوری پا دی میڈیا نو ٹولو تا دا دما خبر دا چی دا با قطن نوائی چی یا با مخورا دا دا گناہ خبری دی دا گناہ خبر با نکوی نبا داوائی چی مولیان را باندی یا با مخورا مولیان چا بچا را پارخ پل خیرت نشی خراب بولی چی وی منی سے مخوجہ کے او دا لکونو خلقو بوج پخ پل سر راوان چی دا آسان کار دی سو یزے میں روجہ میں یوان خورا بشیر جان باندے چی دا روجہ خورم دے با خیرت تے پشا اڑم دے اڑے شم دا دے بوی پا ما دے یوان روجہ خورے دا اس با بیرا دے پا دے جنت تا اڑے دا لیوانے ما چی دا دا بوج پا سر راوان دے با دا چاپلار جنت تا قطرک کم نرا دے نو دا بیسنگ پشا اڑم نو دا دا گناہ خبری دی انشاءاللہ دا خبری بس دا کو خان نبا داوائی چی یوم خوالا بچی میاش اعلان اوشو رو جا اعلان اوشو کو جا
او نه بدا وای مولیانو ته به نسبت نه کوي چې مولا مولا لکه تا گوی ورکړه خو اعلان به وکړي که دی ونه کړه اعلان به نه کوي بهر کیف نو د رمضان روجې د شمیر نه دي چې د شمیر وي دونه دي میاشت ده کله دیرش او کله یو کم دیر دا دویم دلیل شو دریم دلیل څه دی وروستو راځي عمدې کې فمن شهد منکم الشهر فلیصمه نه نه وروستو راځي چې فمن کان منکم مریدا د تیر وطن فمن کان منکم مریدا او علی سفر فعده من ایام اخر که څوک مریض وي یا په سفر وي مریض دی ونیولی نشي دی دې وروستو قضا ونیسي یا په سفر دی او دته روژه نیول ګران دی دی دې وروستو قضا ونیسي راځي اوس هغه استې ته کې وعلی الذین یطیقونه فدیه طعام مسکین دا آیت دی هغه بل بل دی علی الذین یطیقونه فدیه طعام مسکین چې څوک طاقت لري د ده خوښه ده که روژه نیسي او که فدیه ورکړي او سرونو د رمضان د روجو دا حکم نه دی دیکې چې طاقت لري نو روجه به نیسي دیکې فدیه نشي ورکړی نو زموږ طالبان څوک دوی لا یطویقون لا پکې مقدر دی څوک وي حمزه رسلم جواب افعال وغیره وغیره حضرت امام بخاري څه وایي او شان ورشا کشمیری څه وایي وایي دا دا د رمضان د روجو خبره نه ده وایي دا د هغې روجو آیت دی د هغې حکم دا که چا به روجه نیولې شوه قومه خوخه و جرو جنیسم او کفیدیا ور دا غا شپک دیر سو جی جی می هغه کی اختیار و تعالی رو جنیسی او کفیدیا ور کے پر رمضان کے د اختیار ستا نشتا هغه کی اللہ آیت نازل کو فمن شهد منکم الشهر فلیصم ہو ایک حکم دے چې روجی میاش تر مان دے رالا لازمن ور جنیس در رمضان میاش دا حکم نہ دے ک طاقت تی وی خام خواب اینی سے پا فدیہ کرنے کی او کہ طاقت دینی بیمارے نو خیر دے منی سا یا بھی فدیہ ورکے کہ شیخ فانی میں او کہ زوان ظلمے میں نو چھے جوڑ شے نو بیا بینی سے نو زمارونو مخ کے دقا روجے فرض ہوئے دقا روجے نو چھے رسول اللہ مبارک مدینہ شریفے تے ہجرت ہو کو نو پا دویم کال در رمضان روجے فرض شے اعلانو شے من شہد منکم شہر رمضان اللذی انزل فیه القرآن قرآن پر رمضان کے نازل شوئے فمن شہد رستوئی منکم الشہر فلیصم ہو اس پر روجہ پکے نسے رونو قیمتی میاش در رمضان نا بلے نشتا ہے غیر قیمتی میاش در ولی قیمتی میاش در یا قرآن شریف اللہ دا ذات نا لاول پر لوح محفوظ کی ولی کلی شو بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ بیا دا لوح محفوظ نا دا غیو فوٹو کاپی یو فوٹو کافی پا دی رنبی اسمان کی یو کوٹا دا بیت العزت و توی اغیط اللہ را منتقل اکلا دا غا فوٹو کافی چی دا لوح محفوظنا بیت العزت را منتقل کی دلا دا دا رمضان میاشتا او پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی قرآن شریف پا غار حرا کے نازل شویده دا دا رمضان میاشتا دام دا رمضان میاشتا او طول اسمانی کتابونا تورات زبور انجیل او چه سمر صحیفی دی که پا آدم علیہ السلام دی که پا شیس علیہ السلام که پا ادریس علیہ السلام و که پا ابراہیم علیہ السلام دام طولی در رمضان پا میاش کے نازل نو قیمتی میاش بیا پا دی میاش کی او شپا دا قرآن شریف کی رب العالمین فرمائی چه اغا دا ذر و میاش تو دے عبادتنا دا غی دا یویش پا عبادت بہتر سمر قیمتی شو یا ذر و میاش تو نا بہتر دے لیلت القدر خیر من الف شہر دا ذر و میاشتو دے عبادت نے عبادت بہتر دے برابر نہ بلکہ دا غینا غور دے بہتر دے زمانوں نے سونا قیمتی میاش خدا پاک منگ لراک لا او دا میاش دے دا پارا منگ لراک لا چی منگ پا دے کی عبادت کو دو قسم عبادت یو در ود روجا یو دشمی قیام اللیل چی منگ اللہ تو دے منگ روجو تا زن ستڑی کری ما شمان چی روجی نیسی وانا خب نویشی نه نه بچه گوری نا جوڑا بشه ده صحابو بس حالو خبری صحابو با ما شمانو تا کل پیشمنی تیار کو دکا جی پیشمنی خشتی نو خلق و ترا پاسی او که پیشمنی اسی ٹیپر لگانی بیا سکنه را پاسی او خلق وی کنه وی در روجی هر ما خام اختر ده وی زری زری ده پیشمنی ده لاز ده جو مو پیشمنی ده خوب پاسی دلی دیر خلقی حلقا پاسا کنه روجی پیشمنی و که
نه پاسه پابسه بس زموړ یم دی په ناره نیسم. ناروا دی، مکروه دی، په ناره به نه نیسې. پشمنی ته رسول الله مبارک مبارکه غذا ویلې ده. یو صحابی فرمایی وی رسول الله مبارک را آواز راکه هلمو الی الغداء المبارک، هلمو الی الغداء المبارک، پشمنی لرا پلاشه که دا ډیر مبارک شی دی. مبارک زمو علما یو برکت ادا دی چې پشمنی دی وکه نو ته به موړې، روژه به ښه اطمینان سره ونیسې. او که مو پشمنی دی ونه کړه لسو یولسو له به اوږې نو بیا په دا روژه ستومانې. پشمنی دی وکه تنده به دی نی چېرته مازدیګر به دې تنده راشي. اوبو په وجود کې دی، اوبه پرتې دي، په رګونو کې دی، رطوبت او اوبه پرتې دي. او که پشمنی دی اوبه نیسکلې، چای دې نیسکلې، لس بجې به در باندې تنده غالبه شي چې وجود کې کمې اوبه د شپې پرتې دي، متیازو کې خوله کې بوزي، نو بیا به تږې خدایا دا مې څه غلطي کړې ده. ناجوړه به شي، ناجوړه به شي. یو دوه به ونیسې، بله او بیا نشي نیولې. نو برکت یو دا دی چې وجود به دې موړ په موړ پاتې، تنده به دې نه لګي، نو اطمینان سره به روژه ونیسې. او دویم برکت د دې څه دی؟ دویم دې خوراک سره د روژې غوندې د یو عظیم عمل شروع کیږي. دا ته په دې نیت کې دا خوراک ګوره، انما الاعمال بالنیات، نیت ته دا دی چې دا خوراک دې لکم چې دا څه وخت زما خېټه کې پروت دی چې د روژې تکلیف راته نه او روژه الله له په خوشحالۍ ونیسم. المبارک. او بعضې علما یو برکت یې زما رڼواره چې مخکې روژه فرض شوه، نو قانون به سو، قانون به دا و چې سړی به روژه به دی به اوده شو، روژه به شروع شوه، روژه به یې ماته کړه ماښام. بیا به کله روژه شروع کېده؟ چې کله به سترګې ورلې اوده به شو. که روژه به یې نه مو ماته کړې او اوده به شو، بیا به روژه شروع شو. که نهه بجې به اوده شو، که لس به اوده شو، بس روژه به شروع شو. یو صحابي دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې، ناغه غریب ټول عمر په پټو کې خواري مزدوري وکړله. نو چې ماښام راغی کور ته د روژه ماتي په ټایم کې، نو کور وکړه سنو بیبي ته وایي د خوراک څه شته؟ بیبي ورته وایي چې خوراک خو څه نشته، ودرېږه ګاونډیانو کره در څه ګورو. د یو غریب ستړی و، کار یې کړی و، نو د ډډه واله چې ډډه واله خوب ورغی غریب ته چې ښځه راله او دې خاوند ته یې وکته، واخې واه زما خاوند غریب ټوله ورځ خدمت وکړه، مزدوري وکړه، دا خو غریب اوده شو. خوب خو د انسان په اختیار کې نه کنه، بې اختیاره بعدې وخت انسان له خوب راځي. دا خو غریب اوده شو، دا خو د ده بیا روژه شروع شي. هغې غریب خوراک راوړه او دې اوده شوې، خوب سره روژه شروع شوه. چې شروع شوه روژه، تېر ورځ ورپسې روژه اوس خو پشمني نه شي کولی، روژه شروع شوې ده. یدی می تروازو رسیده بے ہوشش، بس یہ دا تکلیف راغی پر صحابہ کرام. نو قرآن شریف کی اللہ پاک آیت نازل کر کلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، بس دش پی خوراک جیش خورے او بمس کے کم وخت پورې کو دم شي پروا نشته چې را پاسې نو خوراک سکا کوا، کم وخت پورې کوا چې تر سو سبا نه را ختلې. نو ګوره مبارک ویلی شو مبارک، برکت یې دا دی چې په نورو امتونو دا شینو دا د رسول الله مبارک امت له خدای یو تحفه ورکړه، د رسول الله مبارک امت له خدای پاک یو تحفه ورکړه. نو چې د الله د طرف ته انسان ته یو تحفه ملو شي، نو دا برکتی شی وي که برکتی شی نه؟ نو روحانی برکت، جسمانی برکت، روحانی برکت، دا خدای احسان کړه په مسلمان. او دې کې د الله شي کې یو حکمت دی که داسې نه وي کنه، او هو چې دا روژه خو ډېره ګرانه ده، اوس چې ځان ته رایادی مړه زموږ داسې روژه ده، هغه خواران چې به اوده شو روژه به یې شروع شوه. شکر دی اکوې مونږ به بیا نیول الحمدلله، که هغه وي مونږ به بیا نیول د الله حکم به په الله ته ډېر لوی مهربانې ستا شکر ادا کوو چې راباندې احسان کړه. یو دا مسله وه، یو بل یو مسله هم پکې وه. د ته به ویم زه نو د شپې د خپلې بیبي سره یو ځای کېدل هم پر منه وه په روژه کې، بس چېر میاشت به ولیدلی شوه نو بس د ورځې شپې به انسان بیا د خپل خواهشات نه شي پوره کول، د شپې هم بند و، د شپې به هم نه نږدې کېدې. چې اختر شپه اعلان وشو نو بیا به سړی نږدې کېده. نو ګرانې انسان ته به د انسان خواهشات غالبې
دبای صحابه نو پکې داسې څه واقعیت مو شو نو الله پاک هغه اجازه مو ورکړه هغه اجازه تم رب العالمین ورکړه په رمضان کې چې تاسو د خپلو بیبیانو ته د روجې د ماتېدو نه پس تر پشمنی پورې نږدې کېدی شي. ګوره صحابه څومره سختې روجې وې، موږ ته الله آسانه کړه دغه روجې. بس صحابه په خپلو ماشومانو نیولې نو پشمنی لا بیا پاسه، نو پشمنی ته پاسېدل او پشمنی خوړل سنت دي. ښه دې ته خامخا پاسه، خامخا. بلکې زه خو تاسو ته یو خبره کوم، زما ان شاء الله چې دا خبره تاسو ومنئ نو ډېر خیر به خدای درکړي. د پشمنی نه داسې نیمه ګنټه مخکې پاسه زیات نه خیر دی، څو منټه نیمه ګنټه، نو په دې پنځو منټو کې اودس کېږي یا په لسو منټو کې اودس وشي نو ښکلې پا بسئ نو اودس به وکړي. نو په لسو منټو کې یا په پنځلسو منټو کې ښکلې یوه ترکاته منځ کېږي. مزیدار سلورم کولی شي، دوام کولی شي، شپږم کولی شي. اتت د رسول الله مبارک غالب تهجد چې اته رکاتو نو بیا په دغه لس دولس منډه کې سړی روټی خوړی شي، هېڅ مشکل نشته. نو ګوره تهجد لږ مهرباني وکړئ د رمضان په دې میاشت کې کوي. قسم دې حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي، وی بخاری حدیث دی، وی نبی علیہ السلام به د رمضان په شپه کې دومره مشقت کو چې په نورو شپو کې به دونه مشقت نه کوي. هغې خو به هره شپه د الله عبادت کو، تهجد خو به نبی علیہ السلام مستقل کړ. بلکې بعض علما وایي چې په غره تهجد فرض وو، موږ فرض دري، مستحب دي، سنت دي او په هغه فرض وو. خو خیر که څوک وایي چې فرض نه مو، نو په نورو میاشتو کې به دونه مشقت نه کو لکه په رمضان په میاشت کې چې څونه مشقت کو. نو اسې پېشمندي له پاسو کړه، چې پېشمندي له پاسې نسواری خو خامخا پاس دا خو ماته معلوم، هغه خو که پشمنی کوي که نه کوي خو خوله کې به غونډس کې لارې منه چې هغه غریب خو بغیر د دې نه کار یاره د دې مردار نه خو په دې روژه کې ځان خلاص کړي. دا یو میاشت ده، بس په دې کې به تا خدای په خلاصۍ کوشش وکړي، قصد وکړي چې د دې نسوارو نه او د دې سګرټو نه او د دې چیلم نه په دې روژه کې تاسو ځان خلاص کړي. د خدای نه سوال وکړي، خدایا دروازه دې بند کړي دي، بس ځان ته ساتم. نو نسواری کاکا او خامخا نسوارو لپاسی، او چې نسوارو لپاسی نو خدای له نشي پاسې دی، پېشمندي له نشي پاسې دی، خو له سره پارین دی. خو لږ پاسا او دس مات کا او ښکلی او دسو کا او منځو کا چې سړی پاسی مشر نو بیا ماشوم اے ښه دی تکړی ښه دی، څونه محنتي دي غریبانه دی، یوه نیمه ګنټه مخکې پاسی تالا چیم پخه کې تالا خوراکم پوخ کې او چې په دا میانځ کې تاله به بار بار راځي نا وخت دې پاسه کنا پاسه کنا ګلدین کاکا پلاره الا شابه نا وخت کېږي او ته وته ها ها کې غریب په مصلا ولاړې خپل مونځ کې یاره خدای ډېرې تکړه دي ډېرې تکړه دي خپل تهجد کې دعا کې سلور کې او خپل تهجد کې. نو مهرباني وکې پېشمنی وختي لک پاسه او تهجد کوي په دې الله خوشاليږي. او بیا اخر شپه خو ډېره قیمتي ده، پر رمضان کی بیا اخیری شپه ډېره قیمتي ده. تراویم کوي ګوري، ډېر خلک تراویم نه کوي، تراوی ضروری شی دی. په حرمینو کې الله تاسو ټول بوت دی کی حرمینو کې ډېر خوان کوي، روجه یا قسم دی په حرمینو کې خوان کوي ډېر مزیدار. هلته عموما خلکو څه معمولی د خلکو دا معمولی چې منځونه خو ټول حرم ته دي، خو مازیګر اکثریت خلک مانځل راځي. نو هلته د مازدیګر مونځ وختي کېږي، د هغې مذهب دا دی چې هغې د مستی اول نه پس کوي فوري، نو وختي کوي. په دې ډېر ورځو کې تقریبا څه درې نیمې بجې یا په کم په څلور بجې مونځ کوي. نو چې مازدیګر مونځ سینګ وشي که نه، نو ټول حرم په مکه مکرمه کې خو طواف کېږي، مطاف ډکی د خلکو نه. خدای دې تاسو ټول بودی چې په خوندې پېش مطاف ټول د خلکو نه ډکی مازدیګر مانځنه پس لبریز شي لبریز. ما غوندې سړي ته طواف بیا ګران طواف شروع شي او په برنډو کې دا خلک ټول یو بل ته مخکې ناست دي او تلاوت د قرآن شریف شروع شي. داسې خوند کوي، ټول خلک لګیا دي د قرآن شریف تلاوت کوي او څوک طواف کوي. او مدینه منوره کې خو طواف نه کیږي، نو څوک پاسې نیکبخت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام لورشي
چاغه باندې سلام واچو او چا قبلی تمخ کړي او قران شریف راغشتي لګي تلاوت کوي دا دوه گھنٹے تقریبا دونی میں گھنٹے ټول خلق لګیا دي تلاوت کوي په مکه کې طوافونه کوي چاله چې قران نور دي لګیا دي تسبیح دي ذکرونه کوي پورا ټول وخت عبادت کې تیر شو ما خام جی سنگ بانگ اوئی نبیارو جماعت کی پا مکہ شریفہ کے درستخانو نو گوڑی پلاشٹک والا نو مکہ شریفہ کی بل سنی صرف کجوری ورکی بل شینہ ورکی چاہ دان سر پجیب کے پٹ موندی چتا ڈبل لوٹے اوڑی یا دان سر پجیب کے پٹ موندی جوس اوڑی اگی بل شیفہ مکہ کے نپری دی او دا زمزم او با خمد دار دا تا مخی تا یو یو او دو دو دری دری گلا سپراتی او کجوره وسره بس جوس ته جوړ شو کنه چې خپلې ته کجوره واچولا او زمزم به دې اوس کړي نو دا زمزم د اوبو جوس شو خېټه کې دنه شربت شو کنه نو خلق هغه او هغه اوس کې بعضې خلک پکې چای ورکوي یغوی چای ورکوي توره چای وي او یا گاوی هغه ور باندې اوس کې بس په دې خمدې دار دا استعمال کې هډوکي مډوکي وغورځي بیا خلک هغه درستخانونه غونډ کې او په مدینه شریفه کې سي ماشاءالله درستخان باندې سیبا ار چاہتا یو کنڈول مست پراتی کہ یو نوے نما پا یو کار نکی گی دو والا پا دو نکی گی درے والا ہاں درے والا پا بندی نشتا کہ جوری برا تمخ کی پراتی وی وہ دانے تا کہ سم رستاخ وخی یرا یو پیندش پکرا ہاں واخلا مختلف قسم کا جوری ام برا تا آمی کا جوری پراتی وی ام برا تا پکے سکریا یو خاص کا جورا دگڑی را استعمالی کی قسم نرازی ام پراتی آجو ام پراتی دیر درستخانون دا سی چی کاجون پی دا پاسا واچی بادام ہم پی واچی او دا پستم پی رتا واچی پا با دی درستخانونو او ڈبل لوٹے و سرائی اعلا قسم ڈبل لوٹے دا ڈبل لوٹے تا مختلف قسمو نا دی مختلف ڈبل لوٹے پرتا رکھ یو خوری کدو خوری ماستر ڈبل لوٹے قاشوغ و سرائی او زمزم بخو پر دوا ما شاء اللہ اچھے سمرت اس کے ما شمانو سر جگو نہیں او دوائی او آواز بکی زمزم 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 دیر خوان کئی اگر چه غیر دیر خوان کئی آوازو کی زمزم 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 خلق بیرہ کا منتا گلاس کے بوا چوا زمزم زمزم اچھے والا گرد جگو نو سرائی او خلقو تو باچے چیرہ تا ملاوی گی تورا خو بی پیو کاورا تا ملاوی گی زمانگ والا کاوا گاوہ دا گوی او خاص قسم چے دا اگر دا تمیلاوی گی بس چے دا گا سڑی او خوری خیٹڑا کش یہ سڑی لس دو لس دانے کجوری او خوری دا لس دو لس لک شیخ ہونا دے او خمہ دے دار یو ڈبل اوڈے دو خوری یو ماستو خوری ورسرا او بوس کی بس نور سوک سکے او پا دے خلق نرا گر دی نرا گر دی جی او پاکستانیان کو بے بلکل نرا گر دی دے سرا کہ سنگا منز اوشی مدے دارا علا منزقوی کئی یرا قسم بخدے منزلی خشتا دے کہ منز اوشی سنگا اندنا پس خلق سنتو کی نفلو کی نو سیبا با روزی بیا سکے روڑے خورا نو داوست تیرے دونا بوتاوا خورا دے دا پاس تو بیا با روزی قسم نے اتکاف کم خلق زی ما بای ظالمانو اتکافم دولکا ضرورت تا پارا طبعی ضرورت تا اعتکاف دا جماعت نبار ہوتے شے نو دا ستا سکتا بھی ضرورت تا خود تقریبا دو کلو جنس تے خوڑا کر نو دا سکتا میں دا چھے تا باروزے نو باروزے بیا نو بار دا مدینے منوری دا جماعت نبار دارنگی دا مکی مکرمی دا جماعت نبار چکا میں ساحی دا میدانون دی حالتا سی بروجی ملاوی گی حالتا چرگان ملاوی گی حالتا غوخ ملاوی گی حالتا مالتے ملاوی گی حالتا کیلے ملاوی گی او دا کم چے مالدار خلق دی ویخ پل پل درستخانون اگوڑو لی او دا خلق راضی پی خوری او دا من خلق دیر ارسناک دے دیر ارسناک دے انتہائی زیاد ارسناک دے سنگ ارسناک دے پا درستخان بکینی اغیبان دی روجی چولی کنا خود پلاشتک درستخانی روجی پی وروا چی پاک ایک وقت دیو ترخ پو پسر کینی ایک وقت دیر اوچیتی کی اغاو خوری پا نیم گلی عرصب نو بل درستخان لالالش نو آغے کم چرک مرکلو دی پرو جو کی دن نو آغے کم ٹونگی مونگی ہوئی نو لارشی نو بل لارشی نو آل تا ترکاری بھی پکے او پکے ڈوڑے موڑے بھی نو ترکاری لگا گوندی اخوری نو بل نو دا سری سری لگا سن کے ساروی سری زخوتا دقا بیما ولی ظلم کے ولی زیادتے کے یو تا کین آستے آغا ثواب گٹی کنا دا غشی ولی بربادے کین آفرا کن اے رسناکا نو ٹول او لڑی ناغی غریبانان بیا گون ناغرو جی زیادی را گون کنو ڈرام تے ورو گون تے ہاتے ثواب لتے خلقوی تے کاپ موکا میں تے کاپ دی دولا کا
ثواب لنے تلے پزان دی ثواب گنار آبار کا اعتکاف نیتیو کو پاسد دے گی تا طبعی ضرورت تا دا چی سوکم پا رمضان کی زمان دا خبر دی ٹولی بول تا دا خدای دا رضا دا پا رضی اللہ رضا پا دا قیلہ چی تا ما خام روٹے اخوڑا او تخم موڑ شوئے نو بیا دوبارہ سلہ دے روٹے لبار سلہ دے لبا لوڑے روٹے لکھر مگو اس میں سر تلال فمیسر کے ماتا سو تقیسو کما سر نیز احمد مو او دما دا ماما دوی دلی دار شاہ اللہ دے خوشا لکی نو امرا سر روٹے لبا لوڑے روڑے ہیں پاکی ملاوی کی خواہ اکثر لبا لوٹے روڑ خلق خلق اس بکستان تا منگلالو اکثر یہ لبا لوٹے خلق پابار ملکونو کے دے انگریزان ملکونو کی تاسو گو رہے روڑے ہم دا گھر لبا لوٹے جو سینوچی دی پاگی پلے گزارا کے زمارون بنیادی سیز دا دے کہ تک اللہ خوشا لے نو دا اللہ دا خوشا لولو طریقہ دا دا کہ دا اعتکاف نے تیو کہ دا اعتکاف چل لاول زدکا نو بیالتا اعتکاف ہونا کاوا نو ال تدغا خمد دا روٹے اخرین نو خیر ماس خوطان بیا تراوی شروش امام صاحب خخ کل انداز تر پرزو کی خشتا مزی دا نو دا پرزو نا پس یا خلق سنتو کی نو بیا تراوی شروش نو دو نخ کل تاسو دلتا پٹی بی باندیا ورے او پا دی موبیلونو کی تاسو گرے اورے پاو کم دو گینٹے پہ لگئی سو پاو کم دو گینٹے دا پا تراو لگئی یو سی پارا تلاوت پکے کئی لگ کل زیاد یو سی پارا تلاوت او کل مزیدار لگئی او خخشتا روکو او خخشتا قوما او خشتا جلسا و خشتا سجدہ دا سی خشتا خشتا کئی مزیدار خوشحالی صلیخ کل تلاوت پا کیوشی وگ ور تکیری بیاد آگے نا پس ویتر کئی اگر کئی اگر اگر دعا ہم کئی زمان دلتا سے چلی حلکہ استاس استاس سو منٹا کی طرح بے گئی استاس استاس زمان گا استاس پا شلو منٹو کے دا ٹک نرے زمان گا آگے پا پینزل دا سوکے کئی دا ڈک ڈگی مولا ڈک ڈگی مولا پا خواب آگا مٹر سیکلو ڈک ڈک بے کول اس آگا نیچ ترے حلکہ وہ دا ڈک ڈگی ہوئے دا کلاشن کوپ مولا دا خدے پورٹو ما تا پا موبیل باندی یو سڑی یو تراویو کھولے چیتے یو مولا تراویو کھولے یار جی چی اغا پا کم انداز اقوان شریف ہوئے اللہ اکبر و سمع اللہ لمن حمدال ماوی کی زمان پا ذہن کے دا مولا دا ایمان نخارج مولا دا چیتے کی ایمان نیدے مونس پورٹو کھولے چیتے خدے مونس پوری یو سڑی ٹوکے کی دا مسلمان دے بایا خزاک نمونز حد تک او توہین دا خو کفر دے تو کفر دے ظالم منز پر ٹوکے کے خاندہ کے او زمون خالق اے من سوچ پا دے نکو گنا لکا مثال پا تول دلتا تراوی سمی کی گی التا بل جمعات کے تیزی کی گی مثلا نو تیزو لچی دے پلا رہ سونا وخو لگا یو لس منٹا خبری پا پلا رہ لگی گن واپس ہے کدی سو منٹا زیادو لگو لگو نو شل منٹا دی پلا رو لگول اتیزو پسی نو ظالم شل منٹا دل لخلے لنشی ورکول تو چی ابل جماعت تزی پتلو راتلو دی وقت لگی کمیں لگی نو چی پتلو راتلو کم ٹیم لگی اگر ٹیم دل تا خدای لورکا کنا دا خدای ظالم زیم چی شیطان نمانی نو پتراو بے مانی دا سر سید احمد خان چیو کنا دا مون پا دی کتابونو کیلوی نون دی دا سید نامن ایک عبدہ گیرہ دا تلے جی دے گیرے تا گورے انتوے چے کرنے دا اس جاتا رہا وہ مصبان پرشتہ رہا کشے ہوئے دا نجری فرقے والا دا شیطان نمان تلے خراب سڑے دا انگریزان والا سر لقب ورکلے علامہ شمس لقب غانی رحمت اللہ علیہ دا من دا تورنزو کھلی فخر اور بیر بے عالم کے چی بابا جی بزموی دا اسمان لاندے دا زمکی دا پاسا پدا کا زمانہ کی دون علوی عالم بلنو دا بابا جی دا منوی ناغلی کلی دی اغوی پی پلاہور کی عوضے کے سر سید احمد خان تقریر کر نوی شیطان نشتا او ایک سو کوئی چی شیطان نشتا نما تا دیو خیر شیطان بالکل نہیں ہے کسی نے بھی کہا کہ شیطان ہے وہ مجھے دیکھا دی مدر شیطان ہو وی او سلیر اپاسی دو وینے دا جی براو اس تا اینا وی مخاما خیوتا انی وجدہ شیطان دتے انی وجدتا دتے پھوٹو پاک اخکارے دا کرنے چینے و تولی دے پہینہ کی حضرت سر سید احمد خان بھٹو را گئے ویدہ پہینہ کی جہتا کم شیخ کاری دکتا شیطان دیتا ایمان بس سڑی خوب پیچو جدا خوری ذرا چک لب دکا پہینہ کی حضرت دکھ پل پھٹو کاری دے سر سید کنا ویدہ شیطان دے ویدہ سوئی ویدہ تو چودوی صدی کا شیطان ہے مجھے باوہ آدم کے زمانے کا شیطان شیطان دے کاؤ دا خود سور لسم زمانے شیطان دے ما تا دا
سوار لسمی سده دا آدم علیہ السلام دا زمان شیطانو خواه نا آقا غریب خودمیدار و آقا سر جواب نو نا افغانی سے بے کزوم کنا نا ما بوتوی که دا شیطان پلار غوالی کنا یو شیبین پلار بیوی که بینی دا شیطان چه دیو منا دا با پلار امی رد نکم بی رد نکنو آچه کم دا دی نکو آقا دا آدم علیہ السلام دا زمان شیطان دا دا آقا نوسی نو شیطان با پسم منی دا زر در تراوی که شیطان شیطان نو چه پلار دا لس منتا یو خوالا گم لس منتا بل خوالا گم خدا با من خپل جمع که ترا اولا ور کرده معلومی گی دا چه شیطان شیطان چه بس پلار اولا گو خدا لیسی مور تراوی بخکولی کرده خواه مده دار خپلی او چه کم او دا مولیان سیبان سپا خپلم تکلا دی لگیو پوٹے او سمونگم تکلا کلا دی کم مولا سے زر گئی پی استاجی کم منس کے نو دا مولیان دی خم مخبا کی مو مخبا کی منس کلی ہو که زمان دا خاطر ہے که زمان دا او دی علماء تا زمان که دا خدا خاطر ہو که دا مقتدیان و دا وجی اللہ مخبا کر دا مقتدیان و دا وجی دا اللہ منس کو رٹوکی مکاو دا قومه چی مون کهو که نا دا دا رکونه چی پاس او دا دو سجدو میز که مون کهنو دیتا جلسا و علاکه دا بایات شیطا سو دا رکوتا چی سلی پاسی رب بنا لکر حم کیو دیتا سوی قومه سو دا وی او چی سجده دی اکلاو پاسی دا اکلاو میز که ناستی او دوی میلا نانی تلی دیتا سوی جلسا دا قومه و جلسا سا حکم لری دا و دا دا امام شافی رحمت اللہ لی امام احمد ابن حنبل امام مالک سے زمون دا امام سے دو شاگردان دا امام زفر او امام ابو یوسف اغی و تا پرس سو تا وی پرس کدا دیو نکل من دیو نکل زمون امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی وی واجب دیو نو زمون دا طالبان وی دا فرض او دا واجب و پمینس کے سخاص پرق پا عمل کی نشتا عقیدہ کے پرق اوہو نو چی دا قومہ دے انکلا نو دا دا دیرو امامانو پریز دی منزو نشو جلسہ دے انکلا دا دیرو امامانو پریز دی سر نمنزو نشو او دا امام سے پریز منز خطرناک ناقص دے دمر خراب ناقص دے چی فرشتے اللہ لیو سی نو اللہ وی دا منزما دا شان مناسب ندے پا دے مخی و تواپس وز دے منگسنگا منسکا منگسنگا پاسو اے یو کارو کے تبلیغ لے لگو اخوار کے منز بم سیش یو دری رو دے تیرے کے یو چھلا با تبلیغ کے تیرے کے چھ منز ہو پہ منز سی کے نا نا مو تبلیغ سش خراب شیر تبلیغ پسی خبری کرو خبری کرو خبری کرو خبری کرو مکاوی خبر منز سی کے تبلیغ لے لازم منز بم پک شک منز باو پی جائے بغیر راغین انا پی جائے منز با سی کے رکو باو پی جانے قومہ باو پی جانے دا خدا نیک بخت دا منز الفاظ دا بلاغان کو لوگو رہے نمون بم غلط رہے نال ترہ سر منزم تیرے زبر اللہ تیرے گا نہیں تیرے حال تلیر رہے رہے منز تیر کا مال خون نرہ دا تیرے نٹول غلط رہے ناغوہ تیو یوٹے کی خیل منزو تیرے منزون اخو اہم شید دا مارو نمونگر قوما او ملاسب سے چل کے اپا کیے گیا ماں ملاسب ہوئی سمع اللہ لمن حمدہ اللہ نیک بخت لک صبر اوکا چیخ ربنا لک الحمد پسی اوہی کر نو تو دور ازرزان جنت ترسے مقتدی دی پریخ ازان رسے بچی جان ماں تو ازان سر ڈریور کر ہو رہے یہ ماں پسی نصر دی ایمان ڈریور کر میں کہ خیر زر بمی جنت تاو رسے ڈریور زر میں ہو رسے نو دی ملازان ذر رسی نیک بختا چی سمع اللہ لمن حمدہ دے ہوئے نو لگ ساو نیسا چی دا کم مقتدی در پتشاہتا والار دی چی دی ربنا لکا الحمد خووئی کنا نو ملیانو سیبانو تم زمادہ درخواست دے چی دا مخلوق دا پارا چی مقتدی خوشا لشی رانا اون تختی نو زبا دا من ذر ذر کم خدای دا پارا خدای مخفکا و مقتدی در نتختی خبل کار بکر دو دی در پسی والاری دری دی در پسی والاری منسکو با دی ٹکشی خدای تا با دی خدوالا رو دا شکن خب قلار کوا او قوم لپکار دی که امام زر در گئی و تا ویستا جی منگ لمنگ بخرا برا دا دا خدای دا شان مناسی من ندی تو فور که اللہ لکی تو فدی تا وی خبری پسی خبر را یاد شوا رب العالمین پا قرآن شریف کی فرمائی خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا
وی خل عمل باندې خلاصہ دا معنی دا کوم د الفاظو معنی درته نکوم خدا دې د دینه معلومیږي چې الله وی مال خل عمل پدې جون کې خل عمل وکړي چې برکه پیدا کړي نو خل عمل څه ته وایي یو مثال درکوم چې ته به پېښ یو سړی ستا دوست دې ویلې وادو او تو ولا مټای په توفه کې وړي نو تلالې او تا د مټای دکان کې ودرې دې دلکه مټای په سو کېلو دا په سلور سو دا رنگدار مټای ها دا 2000 روپے والے 15 کلو مټای راکا او دار علی شاپر کې واچا الکه شاپر کې به دکو بته کې واچو شکرې نشم ګرځو ډبی نشم ګرځو هغه دې غونډ را واغشت او په شاپینګ بیگ کې په دې پلاستیک بوته کې دې 15 کلو واچا تورم د پکې سرم د پکې سپینم د جړم د لاس کې دیونه په موټر سایکل سور شوی چې دا هغه دوست کور ته ورسېږي راستا د دوی واده لري د پنډي کې مټای راوړ کور دی اوسه هغه چې تیلې کور ته یوسه ویس پړي او خدای له ورکی رښتیا وایي دا خدای به سوې هغه خو چې پلا راوړي او لقی را لقی په موټر سایکل او جلا قیدا خدای هغه نه بوتا و جوړه اتور او سپینا او خړا او زړ ټول ګډ ګاډې دا څه ده کنه دا چې اوس هغه یوسي نا او دا زما پلان کې دوست راغلی دی دا مټي هروړي دا چې خدای کولو کې استاد دغه دوست کپره ماته شه دا بے وقوف خر دوست دی دا دیتا انسان وی غره کې چې واچي دې سره سو دا د میلمه د خوراک د میلمه د کې خودي شو دا زمونږ د خوراک دا خو ارز ټول مخ شي وي سره او ټول ټول دا خو بوتاو جوړ کړی دا بغوا تا چې رښتیا وای په دې باندې قربه خوشاله شي نه بل سره یې بل دوست دی هغه 2 کیلو واره ورا غ 15 کیلو ودا سودا دوا شکاره کې واچو خما دې دار یو یو دانه جدا جدا پرتل پلاسٹک کې به د پاسو لگا ګلونه به د پاسو لگا ها او پلاسٹک کې واچو یو یو دا می پلان کی دو سرا وڑا چې هغه ګوته کولو کې هغه په پلاسٹک پاغا فشکره کې دانه دانه جدا جدا پرتای اخه دې وای راشا دې تو خیال سونه خپل مټه یې راوړه هغه ډیر هغه 2000 دا دادا تو سو پیسے دے لگی وہ لگو لے اگر دیرے وہ لگو لے لیکن اگر متاوش ہوا دا خروغ اپرتا دا منگ ہم خروغ خوان کئی میل ملا چی اوبا سو ام خوان کئی نو دیر عبادت نا کل عبادت گفت سو تو یہ لکا گفت نو چی اللہ لکم عبادت پر کے نو گفت جوڑ کا اللہ لکا شل رکا تا کے تراوی الحمدللہ رب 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 بیم دیو غاگا قل الحمد لله رب العالمين ولا الله بحمد الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين لك تيز به اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لك مقور كشيء من مكيو اقول شو بیاوے الله اكبر تبارك يا سبحان ربي العظيم بقدر يد لقو يا سمع الله لمن حمده لك تبارك يا بك ربنا لك الحمد صحابه ربنا لك الحمد اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا في مباركا عليه لك تبارك يقول لك يا قدر قصي ربنا لك الحمد نبي هذا الله اكبر نو موز خشتشو نو کدی سخدد شلو تراو په دې باندې دو نفل مکلل کی دې شي خدای په خوشاله شي اغه شل چې الله تو کې جو بوتاوي بوتاوا او په دامه خیر ته واپس راولي بدر نو تخکل تراو به کوي ها کولې باندې دا او استاجی په زر زر کولې نو ته نا استاجی مونږ کو مونږ به الله خوشاله او الله بنا خفکو ان شاء الله العظیم نو تراوی بکاوی اس بیا ختم مو کې پکې د شپې پکې ختم مو کې یو ختم دا د صحابه سنت طریقه ده هم دې دا اوس نن سبا ورو ختم سوت کې یعنی د جمعه امام په خپل اپز دې نو ته ختم ویږي مفتدیان نو دريږي یا لکه مفتدیان څنګه نو دريږي وی بس نو دريږي چې مون ختم ته نو شو دري دې اي خدایا کدا دې سړک باندې کله کوټ ته دريږي خو یو ګنټه ولاړ پاغي خو دې تنگ نشو او بخور او بوته کې ولاړ هغه باندې خو تنگ نشو ال تکي چې دکان کې راځي سودا خرڅي پاغي خو ستړي نشو
الدا کی جی سودا تا ولاری د دکان پغاړه بلا سات ته تیر کستړی نشوي التا دو مرګری کی پلار کیو بل تر یوځی چې په خیر علی ستړی مشي او غب شپ شروع کی ستړی نشو د خدای په عبادت ستړی کی نو دریو شپو ختم مکاو تا کنه د شپګو مکاو د لسم مکاو د ویشتو تا یو کم دیش لتا او کا به تراو په شان دو کو خیر تا ګورا مولا صاحب له پکا د قاری صاحب چې قوم له ترغیب ورکی قوم پا ثواب کوئی کی قوم پا دی کوئی کی جدی کی عبادت تے او خیر دے رونو جدا کہ بڑا گان دی پناس دے کرے خیر دے پروانیشتا او دا زوانان پا اولا رکھاوے مالا خدای با خوشا لکو حیرہ سے پچھل ور خدای خود تا سورا دے مالا دن پی شورو کو کو خوان دے کو کو گو علمی کو تا گورا چو دری کنو دری نو ختم ہو کے پکی یو یو خان پا خواہ خوشے با یو اپیز گوزا من پا دی کلی کی چلتا دوا با پیدان دے مشران نہ تبو سو کہ اگ ملک زو کندیتا او قاسم خیلو کندیتا با خلق دا تراو ختم پسے تے زکہ درو بے مو او دا میرون با خلق کلی تر تراو ختم لڑا او دا دے دے نہ با جی آباد خلق ختم لدل دل بک بنا دا سے خلق شوق شوق زون لال ختم او اے من بس ختم نہ ہو رو جماعت توبہ توبہ پکوڑے کباب شربت روجے اور پسے یو خمد بود جام شملے نوچے دم رشے سڑے اوئی خدا تاو گورا چی دادا مصبتر منس پکے لگے دم رشے اوئی سکی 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 بشر جان پرو جماعتی کے دائی مہا مہناتی دیر اڑے نو دے کم از کم سرور پینز جام شربت یہ رکھا دروغ دائی مہا ما سا پتا پتا دا التا خود کولر و تا خمز بود پروتی او زد ام ظالم لگل فراک کوا فراک کوا جسے حد فراک کوا میں نمی تیری گی فراک او بس کی دا گورا او بچی بندری رضیاتی دیخو خدی شکر دے الحمدللہ ٹولا ساسو تکلا دے بیادے ٹولا شپنا تفانی کئی تراول چیل تسو کی بوزی ختم لا تراویمو کی خمز ادارے او خدا بردستنا تفانی مجھو تاسو نه خیر الحمدلله زمون تاسو خیر لکه زمون د ټولو نه خیر الحمدلله خدای پاک والا د خپل پیغمبر صفت په دړه کې ورچولې او د رسول الله مبارک ناتونه دغه ولا خدای په دړه کې چولې ها دغه غانې ویلې شوی واز تشتر نو خدای پاک د نبی عليه السلام صفت د خپل او په جبه خپل واسه دی ورکړې الله دې د دنیا او خیر خیر او برکت زمون په خوشاله نو زمارونو خوراک پېشمنی د روزه ماتي کم کوي غورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وے خیٹا درے زائے یا او زے کے پا خیٹا کے خوراک پر واچا پا بل زے کے اوبور واچا یا او عیسیٰ پریدا پا دے میدہ کے خپل گیے سے خپل ہوئی پا دے میدہ کے نو لگون یو کٹے پریدا یا بعض وقت سالے جدا سا علی کنا ادے پریشرم پا میدہ ورہ نو کا میدہ ڈکی نو بیا سلیل تکلیفی ساگش دوکے نو سنا سدا میدہ خالی پریدا کہ دیکھ میدہ کی خپل کم گی سی دیکھ خپل بڑا سی کہ اگر تم دے پاتی او کت سا اخلے نو دے سا سارا دے انسان دا پل پس لگ زور اخلی دو دے نو زور میدے دا ورکے اچھے با میدہ بوجن نو دوئی سے پاکی خواہ یوی سا فراک یوی سا با یوی سا آگا گی سا حوال پریدا نو اتمینان سر با تراوی موکے او اتمینان سر با دشپی تحجود موکے او چھنا تو پاکی خمہ دیدار دا یو پلیٹ پی کوڑے یو پلیٹ کباب او خمہ دیدار یو پلیٹ وخا او یو دو پلیٹ روجے یو دو جامع خمہ دیدار شملے او ورپسی داغی نمخ کے دے خک جوریم پلیٹ پڑے لے او داغی نمخ کے دے دو جامع شربت ہم سکلے لے او بیا ورپسی سے بکروٹ و چٹنیانے ہو دا سو تبی لکی گی دا نور چیزو نمخ رے آپ کا چالان کلا پریدہ خوایندہ نو بس خدای دے سر خوب تو دا کلما خام آگلی او تحجد رو بسی پاسے سپرا زیادہ شی بیا سڑی نہیں پاسے دے اورا دا دوارو جہان مبارک سردار چی منتا سر خوب لے دے کلو وشربو ولا تسریفو او خوراک سکاک کوئے خدا اعتدال نکار لے بیعتدالی من کوئے نو گورا خوراک کی بم بیعتدالی نکے او پس کاک کی بم بیعتدالی نکے نو دا مارونو دا پر التسی تراویوشی تخفل مدیدار تراویوشی یہ تراوی سی پوشی نو تراو پسے بیا خلق سو بلدنگانو تلار شیو دشی نو بیا سار وقتی را پاسی نو خپل تحجودو کی پیش منیو کی او چی سو پا اخیری اشارہ کی وی اخیری اشارہ کی بیا داغی من بلشان
اگی چے او گھنٹہ یا ونیما تراو نہ پس وقت ور کی نبی اوی تہجد پ جمع کی لس رکعت پ جمع کی کو گدرو کو گانے کی کو گدے قومے کی تولش پ عبادت کی تیرے سار منزو کی خلق اشراق کی بے ودشی تل مسبخین پوری نو در رمضان پ میاش کی دا دون خبر میں ولے اکڑے روجہ چے کوے نو پر روجہ کی گوریات ساتے پر اس کال چے کہ تو نہ دارا غلی اس کال بیا دار چلی بیٹول خلق پر رمضان پر روجہ کی عبادت نہ کی ذکرون نہ کی تلاوت نہ کی فیس بک اور نیٹ کو دیکھو خلق ہر کو تباہ الکا ہٹ موبائل چے استعمال ہے نو دین لے استعمال کا کتاب پہ گورا دا پیغمبر مبارک حدیث پہ گورا تاریخ پہ گورا دا علماء بیانون پہ گورا خلے استعمال کا نو خشے خلے استعمال کا نو خشے دمو غٹو غٹو علماء دیرے غٹے غٹے فیدے والے او لیکن نوجوان کل تے تبعی وی نو پر رمضان کے پرو جو کے یا من ٹول اور دروغ اور پیس بک ٹول دروغ دی ٹول دروغ لگ گئی او پیس بک تلاوت نہ کیا خدا نے ذکروں کا دا اللہ نبی یاد کا درود شریف ہوایا او غیبت نا او دروغ نا ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الکذب والغیبت یفطران الصوم وی دروغ او غیبت روجہ دوڑا کئی دا نجی گلی روجہ مات شو بیا بے قضا نیسے دا سینے دا خود روجہ برکت دوڑا کے ختم ہے کم دا رمضان پر روجہ کے دقا سے دروز عبادت کے خیر انشاءاللہ دا نیو ٹیم ٹیبل بجوڑا خواہ دروز اخبال عبادت او دش پہ عبادت نوس بس چلوشی ادے فیدہ بسی فیدہ سوار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر غور سر غور نو بس کل دا رمضان میں اشوا او دا غصی پدی پوڑے بندی قدم کی خودوی آمین نوشی پدوی ما پوڑے قدم کی خودوی آمین اگی پا پدی درے مکی ناس لے دی مون پدوی ما کینو اگی پا درے مکی نوشی درے میں تا او خطو پی کی ناس پی آمین نو صحابہ تا پوسو کو اللہ رسول امین کو خلق علی وجه سوم دواو کی من کو سوم کو دل چا دواو کلا وی جبریل علیہ السلام راغه دا دواو کلا ما پی امین بلکہ دوا نہ بد دعائی او خیر وی جبریل علیہ السلام تما پڑو بھی قدم پوڑے ہو کے خدا پر ترتیب کے دل لگتے روزم خا خدری دی ہر یو جے پکما پوڑے دے خدری دی نو وی کہ پے او مجلس کے ستانو سو کوالی او درود پہ نہ وے نو دے دے خدا ہلاک کی ما وی آمین نو جے پکما مجلس کے دا حضور پاک نو منو نو دو دی خا یو محمد او یو احمد یو ولا مور خدی بل ولا نکی خدی صلی اللہ علیہ وسلم نو تبے صلی اللہ علیہ وسلم او دے نوے نو رسول اللہ مبارک امین ویلے دے او خیرہ چاہ کرلے دا جبریل علیہ السلام غرق خواہ پیچھے پا دوے ما پوڑے میں پکی خودا پیچھے دا چامور پلار جمدیوی کنا او دے دمر خدمت او نکی کہ دے خدمت دا وجدان جنت دا رسے دمر خدمت پکے کہ دا مور پلار دا خدمت پا وجدان جنت دا رسے اللہ خوشحالی خود دمرا دا مور خدمت ہوگا دمرا دا پلار خدمت ہوگا چیزان پہ جنت تاورا سے نو چی دا سے خدمت چاو نکا چیزان جنت تاورا سے دا مور پلار پہ خدمت نو خودے دے حلاک کی نو رسول اللہ مبارک کی آئی دا مور پلار خلق خیال نسے سے رو چی والا گیٹی کے نا نو بابا بابا جی پکول زور رو کے او چی غریب دا گٹی نلک پریوزی کر گیا یا بیمار یا کٹ کی پریوزی لگون دے بیا وته سپک نظر او چې خدای دې راسته نو مور ته خنه در کې او چې دور دونې را وته دور دونې بس بیا خور الا مور بلا خذ نعمت تخ دیتا بیا نه خور پې جاي نه مور پې جاي ظالمه مکه ودا سره تا نه بم یو وخت دغه سي بابا جوړيږي او اے ظالمه ولدا خاون مور تلم سه ولدا خاون مرتلم سے تا نہ بام یہ وقت دغه سے خواخی جوړی گی بیا بس کے زمور پر قدر ته قدر وی چې پدری ما پوره کې ناستم جبرئیل علیہ السلام سے وی چې پچا د رمضان میا شرالا او دون عبادت او نک جزان په خوده او برخي دون عبادت وکي تو شروع جنا دون عبادت وکي چې دون او کې جزان په خوده او برخي دون خوشحالی او ہو رمضان کی دروازے نارا تند لوگا تیرا کا خواہش نے دانو ساتو دشپی غور روزے پر تکڑاو دشپی بیا ماتا منسکے نوی دادم خلے حلاک کی ماوی چی آمین
نو کدا مال تنن کمی طریقې او خولې پدې عمل نه کړ او روجه دې کې کول عبادت ته نه کچې دان په الله وبخه نو چا خیره کړی دا جبريل عليه السلام امين په کې اویلې رسول الله دې خیرو ته کوم والله کټی نشو تبې دې نو کول دې مارو خشته عبادت وکړو ها ان شاء الله اوس نیت تو کې کې خیری الله به اجر درکې چې مونږ به کې خیری مکمل پښمنی لپاسو وراغه دې نه شروع کړو پښمنی له پاسو لږ بخرم بخرم با د رسول الله مبارک سنت دی مبارکي ورته ویل او پښمنی نه مخ کې خیر دی دوی کو سلوري کا اشپگی کا اتی منز بکم کولی بکم کولی او دغه وخت عام قبلېږي دغه وخت الله اواز کوي اے بندا شتا سوک چی مانا سوالو کی چی ولا قبول کم شتا سوک چی مانا اغوالی چی ور کم اللہ سوال کی بابا جی زمان قدر پاکو بخی ولان شاہ دادا صاحب رحمت اللہ یا راغا لا تحجود آگا چیتا نا پری خودا نو ما تا داغی وصوصی دونا یاد دی ناغا با جلل داغا وقت کیوی بچی اللہ تا تخمون نوی لچی آوازو کتا پخ پلا آواز کی رسول اللہ مبارک فرمائی مون خودا تا نلی ویلی تو پخ پلا وی چی ما نو غوالی نو خدای غوالا برا چلم پکار دی کن وی بخاما شتا سوکا حاجت من چی حاجت ولی پورا کما نو دعوائی چی اللہ دا واسطہ کردی مات رسول اللہ مبارک دی نو خدای دا ما حاجت پورا کن ایمون رولا محتاج ایو اللہ تا کن بیمارو سوال دا جوڑو لو یا رزق کی کمزوری یا پل سے پریشانی نو دا بکو خوا تحجد شابسی بیا دعا بکو ور پسی که خیلی کل تحجد لکھ کل او بیا پیشمنی او پیشمنی چی سنکو کو جمعات تا بس دکه لگ وقتی جمعات کی لاجمہ تیارا ندا تلاوت بکو تلاوت نرازی ذکر بکو تسبیح بوالو او یا با درود شریف بوایو نو چی جمع سنگ کوشی نو خو خدا دا چی صلی اشراف تکین سواب دیر زیاد دیر پا غزی کین دو رکات منزو کی دا حج و دوم ری سوابی کی خدا انسان دے کچھ تیو صلی دری ڈیوٹی ہے دا یا اوبا خوار دیا بل سر نو لان شاید پلکارو کا خمد دار دماس بخین منزلا و اخلار شاید پل منزو کا پدی میانس کے تسبیح دان سرک ہے روجی میانس کے ار یو مرگردن تسبیح پیدا کر تسبیح پیدا کی پشن روپے کی گی پلس روپے کی گی نا اللہ تسبیح پیدا کی جیب کے واچے ہوئے تسبیح کی دا پیدا رہا چھے گو تیرے وصرہ او لگی اللہ بدا ریا دیا دیا بیا ما سبخین من بیا ما زگر بندو کا خوب پاک خیر دیو کا ما زگر بل جمعات تدا بل کار مکاو با عبادت ہوتا ما خام خم دیدار رو جماعتا کا خوراک لگ دیر نہ لگ رو جماعتا کا گزارو کا لگا مانے نو بیا ما سبتن تراویو کا ختمو کا بیا پاک خوب کا دایو طریقہ شو دمارون ساسا جو ٹیم ٹیبل شو نو کوشش وکړي چې دروغ پکې ونه شي غیبت پکې ونه شي حدیث کې راځي وایي کې اوسړي تا سره د رمضان په ماه کې سره د جهالت کار وکړي نو جواب مو ورکوا وې انی صائم زما روزه ده تک ارسه وایا زما روزه ده نو صحابه وبو په دې ماشومان نیولې پښمنۍ د به پاسول نو چې دا ماشومان به دروازه په جلا شو کنه نو د لوبو سيزونه به ولا ورکړ ماشومان به په لوبو کول چې دا روزه په سر ته ورسه او زمون پا آغا غر سندار رو جا برز دو مور و تاوی نصب رو کا منی سا خرابیگی خرابیگی دی وجود تے نگو رے اتی دی او خرابیگی ولی خرابیگی نوچی رو جا پی فرزی او پلومبی کال گو رے زمون دا خلق و عدد دادے که دوی وی نیمی ہوئی سا کال نیمی دا با نیمی ندی چی پرز کی گی ٹولے پرز دی یعنی پرز او مخ کنا و سر عدد کے بچی پر رو جو سوک نبری روجی پی اونی سے ہاں مخاپ دی ماشومانو او پخپلا ہم کوشش کرے اذا نہ روجہ خراب نشی روجہ ډیر قیمتی میاشتا او قیمتی دا اللہ دا طرف نے او نعمت دے زمون دا پارا تے مخ کل روجی ونی سو او اللہ اور باندې خوشحال کو ہاں کہ یو سړی دے وقت ڈاکٹر وئی تے روجہ نشی نی ولی دا سی بیماری دا چتا پکے نقصان کی گے منیسا کچرتے دی بوڑا دے شیخ فانی وتا وئی نو دی بدغی فدیہ ورکے او کچر تے دے زوان زلمی دے تو پا زوان زلمی فی دیا نشتا خا کدے کلا جوڑ شو نیسی با او کجوڑ نشو پکی مر شو نو اسم پی نشتا دے نو در رمضان در وجو دیر برکتو ندی اللہ خوشحال شی در وجود زکاة تم دے وجود بدے نرم شی رکوٹ بشی کمزور بشی والا کمزوری کی گی چے پیشمنی سر گزارا ہوگی دا زمان الحمدلہ پختون پنجاب بکوار شاہر تاکی روجی نہیں سی اگر پتان جانے روزہ جانے اے پیشمنی رو جما دی تبیا ناس تھی نا پنجابی نا چاہتا پوسو کو رو جانے نہیں سی او پیشمنی دغت رو جما دی تناس تھی ویسے کافر ماتو پیم نسا
کافر دی وړي دل نو داسې به پکې نه خپل روزي ونې سه مزیدارې ذکرونه پکې وکې الله پکې یاد کې خپل ډیوټي پکې وکې دکانداری پکې وکې چې فارغېږې رب العالمین ذکر پکې کوي ښه روزه به وی کلا زما په خیال کې دا ګل پشپه باندې دی اتوار ودو دا ګل پشپه په میاشت ته ګورو که خیر ان شاء الله په میاشت کار شوه او اعلان درته وشو او د ګل پرد باندې به خیری بیا زمونږه روجی او کچرته میا شکار نشوا او اعلان نشو د نه پرس وو خیر ان شاء الله قبی روجی به ان شاء الله رب العالمین دی او موږ د رمضان د میا ته خوشاله تیر کی الله دې په خیر تیر کی او الله دې په مونږ د عبادت توفیق ورکړي او سیګریټس کلو سره او دست نه ماتيږي او دست او سیګریټس کلو سره نه ماتيږي او خوشې نه دی ځان ته ساته کیا د سیګریټ د سپرو نه ځان له مونږ ساته خیال دی نه ما دی ښا والي صاحب ور مې به ذات خود بیمار هم اپ کی دا دعا غواړي او دا د مونږ یو مرګري دی وګړه مين د محمود آباد الله یې دلم شفا ورکي والي صاحب دې الله شفا ورکي دې په خبر نه راغلي دي پریشانی د الله دی پریشانې په خوشاله وفات دې لکی د لاجبر خور وفات شوی دا د لکی دا لکه خجمه مرګره الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې د اخرت خوشاله نصیب کړي وارثان له دې الله صبر ورکړي او باندې مرګري بیماران دې دعاګانې غوښتري فائد احمد مولوی صاحب خط چپ را لګري الله دې بیماران له شفا ورکړي روح صحت دې ورکړي دې مو چې کور والا او بچو دعا غوښتي دا دې دعاګانې غوښتري با محمد زاهد صاحب او اسرار قاری صاحب دعا وکړو دا پام دا فیصل مور بیماران اور اور